د مایا اندېښنه درې هفتې وروسته ناهید د یوې ویجاړې کلا په یوه کوټه کې په بستره کې غځېدلې وه. دا د برحمن آباد نه شل میله لرې د یوه ګڼ ځنګل په منځ کې یوه کلا وه چې یو وخت د ګنګو او د هغه د ملګرو هډه وه. په څو ورځو کې ګنګو دغه ویجاړې کنوالې بېرته لږ څه جوړې کړې او پکې آباد شول. د ناهید زخم او تبې ته ګنګو په اندېښنه کې و. په همدې خاطرې د هغې تر رغېدو پورې لرې ځنګل کې هستوګنه غوره کړې وه. ګنګو له لوټمارۍ نه قسم خوړلی و، خو د یوه ځانګړي هدف په خاطر یې څو آسونو او نور سامان ته اړتیا درلوده. د کښتۍ له ډوبېدو نه وروسته له ده سره یوازې څلور قیمتي غمي پاتې وو چې هر وخت یې له ځان سره ګرځول. هغه له ځانه یو ګجراتي سوداګر جوړ کړ او د برحمن آباد بازار ته ورغی. دوه غمی خرڅ کړل، ځان او خپل ملګرو ته یې آسونه، تورې او نور اړین سامانونه پرې واخیستل. که ګنګو ته د بل ته نږدې داسې ځای پیدا شوی وای چې دوی پکې امن و، نو هلته به تللی وای. هغه پوهېده چې بندیان به په برحمن آباد کې راجا ته وروستل کېدل. له څو ورځو راهیسې دیبل او برحمن آباد ترمنځ لارې څارلې. د ګنګو د نیت په اړه د خالد ټول شکونه لرې شوي وو. مایا هم د ناهید په خلوص خدمت کاوه او ګنګو ته یې خپل اعتماد ثابت کړی وو. د ناهید شکونه یې هم لرې کړي وو، خو پر خالد یې تر اوسه پورې هیڅ اثر نه و کړی، بلکل لکه چې هغه هیڅ نه وي. هغه به د خدمت لپاره له ناهید سره ناسته وه. د ده په وړاندې به یې د ناهید زخمونه تړل، دوا به یې پرې خوړله، سر به یې ورته چاپي کوه. د خالد د پام وراړولو په خاطر به یې بې اختیاره وویل، ستا د خور طبیعت اوس سم دی، زخم یې ډېر زر روغ شوی انشاءالله. ناهید خور اوس بالکل روغه ده، ته اندېښنه مه کوه، خدای جل جلاله به ستاسو مرستندوی وي. خو خالد به چپ و او دې به داسې انګېرله چې د خالد غوږونه او سترګې د دې لپاره بالکل بند دي. د سند دریاب له خولې نه تر دغه ځایه اوږد سفر هم همدغسې و. په سیند کې هم هغه اوبه وې چې په سمندر کې یې لیدلې وې. هره ورځ هماغه لمر راخود او هر ماښام د هماغه ستوري او سپوږمۍ محفلونه جوړېدل. خو د خالد چلن په بدلون دې ته ټول کائنات پیکه ښکارېدل. که هغه یو ځل ترې پوښتلي وای چې مایا ته څنګه یې، که خالد د دې د مسکا په ځواب کې ورته مسکا یې هم کتلی وای، که د دې د اوښکو پاکولو ته د خالد لاس لږ تیاری ښودلی وای، نو د ورور بیلتون به مایا ته هیڅ نه و او پر دې به خوښه وه چې قدرت له دې بل نه د دوی لارې سره جلا کړې. دې به په کښتۍ کې د سفر په وخت زیاتره دا سوچونه کول چې کاشکې له خالد سره یې دغه سفر پای ته ونه رسېږي. کاشکې توپان د کښتۍ مخ داسې لور ته واړوي چې یو داسې جزیرې ته ورسېږي چې د رڼو اوبو لختي پکې بهېږي، شرشرې د مینې سندرې پکې وایي، په ژورو ډنډونو کې ښکلې ګلان غوړېدلې وي. د دیبل د بندر په لیدو یې د خیالونو رنګینه دنیا ګډه وډه شوه. خو چې له خالد سره د لویې کښتۍ نه یوازې په بله وړو کې کښتۍ کې سپره شوه، نو یې یو ځل بیا د خیالونو نوې دنیا جوړه شوه. خو د دیبل پیښې له یو ژوندي انسان نه د ډبرو بت جوړ کړی و. د محبت او وفا ارزومونو او هیلمونو کتو په ځواب کې د خالد په سترګو کې له نفرت او حقارت پرته بل هیڅ نه و. په دوی کې یوازې ناهید په دې باوري وه چې د دیبل په پیښه کې د مایا هیڅ لاس نشته. هغې به د خپل ذهن او عقل په زور د مایا د حیا، پاکی او بیگناهی خبره تکراروله. خالد به چې د خبرو موضوع بلې خواته کشوله، نو دې به ویل، خالده
ته ډیر سخت زړی یې. ته نه وینې چې د هغې سور او سپین ښکلی مخ د غرمې د ګل په څیر هره ورځ مړاوی کیږي. د دې ورور به بد وي، خو زما پوخ یقین دی چې دا بې ګناه ده. هغه تا خپل وروستۍ پناهګاه بولي. ته هغې ته تسلي ورکولی شې. هغه تر دې پورې رسېدلې ده چې وایي که مې ورور په دې دسیسه کې لاس لري، زه به له هغه سره د تګ پر ځای مرګ غوره کړم. خالد به ویل زه به په غرمه کې ډیوې ته څه ضرورت ولرم. ما چې څه لیدلي بیا د دې نجلۍ په باب د نظر بدلولو راته څه ونه وایې. په دغه کلا کې ناهید له څو ورځو تېرولو نه وروسته د ګرځېدو راګرځېدو شوه، خو دغه شي زخم یې لاسم نه و روغ شوی. خالد کله کله د سپرو له ډلې سره بهر ووت. یو ماښام هر لوري ته وتلي نور سپاره ټول بېرته راوګرځېدل، خو خالد او څلور تنه ملګري راستانه نه شول. ناهید د ماښام له لمانځه وروسته د خپل ورور د سر دعا کوله. گنگو له څو نورو ملګرو سره د خالد لټولو پسې ووت او په یوه لوړه ونه وخوت. د هغوی د راتګ لارې یې کتلې. مایا هم له کلا نه ووتله. په ګڼو ونو یې یوې او بلې خواته کتل. ناڅاپه یې د سپرو اسونو ترپهار واورېد. د هغې زړه په درزا شو او په بیړه وړاندې لاړه. د هغې لمن په اسو ونښتله. خپلې لمنې نه یې ازغې لرې کول چې د ګڼو بوټو له شانه خالد او د هغه ملګري راښکاره شول. خالد خپل لاس ودروه او ترې ویې پوښتل زما خور اوس څنګه ده؟ مایا بیداره شوه. ځواب یې ورکړ هغه بالکل روغه ده. تا ولې ډېر ځنډ وکړ؟ خالد وویل ته دلته څه کوې؟ زه هیڅ نه، مایا دا وویل او بیا یې له لمن نه په ازغو لرې کولو پیل وکړ. خو سترګې یې په خالد ښخې وې. خالد لاس نه راکوز شو. ملګرو یې پټ پټ یو بل ته سره وکتل او په مسکا وړاندې ولاړل. خالد د ازغیو څانګې یو یو د مایا له لمنې نه لرې کړې. د هغې د زړه درزا زیاته وه او سا یې زر زر اخیسته. په سترګو کې یې د مننې او احسان اوښکې وځلېدې او بیا یې خپل لړزانده لاس د خالد په لاس ورکېښود. خالد د مایا د لمنې ټول ازغي لرې کړل او ترې ویې پوښتل ته دلته د څه لپاره راغلې؟ مایا ځواب ورکړ په کلا کې ګرمي وه او زه لږ د هوا خورۍ لپاره راووتم. خو په زړه کې یې ویل چې آیا ته رښتیا زما د دې ځای د راتګ په سبب نه پوهېږې؟ کاشکې زه ټول عمر په ازغیو کې نښتې وم او ته مې ترې خلاصوې. خالد وویل مگر دلته خو د ونو لاندې هوا نوره هم بنده ده. مایا لږ پریشانه شوه خو له لږ سوچ وروسته یې ځواب ورکړ زه د سیند خواته تلم. خالد وویل سیند خو بلې خواته دی. مایا وویل زه هم همغې خواته تلم. خالد خو څه وشو؟ مایا وویل د اسونو د پښو ترپهار مې واورېد او دې خواته راوګرځېدم. نن ته ډیر ناوخته شوې، زه ډیره پریشانه وم. خالد وویل زه ستا د پریشانۍ او اندېښنې په سبب ونه پوهېدم. که زه د زبیر او د هغه د نورو ملګرو په څیر بندي وای نو ته به ډاډه وې، خو زه تا ته په یقین وایم چې اوس هم بندي یم. زه ستا د ورور په څیر نشم کولی چې خور پرېږدم او په خپله ولاړ شم. د مایا په زړه نختر خښ شو. تر ډېره ځنډه چوپه او بې حرکته ودرېده. د معمول پر خلاف یې لاس په نامه ونیول او خالد ته ودرېده. د هغې اوښکو د ځلېدونکو غمیو په څېر په مخ نرۍ لارې جوړې کړې او ښکته ولاړې. د شونډو په سر ودرېدې. مایا خپل مخ په دواړو لاسونو پټ کړ. خالد وویل راځه نور نه وخته کیږي،
مایا په نا امید لهجه ورته وویل ته ولاړ شه زه درپسې درځم خو زه د وروستي ځل لپاره یوازې دا خبره درته کوم چې زه بې ګناه یم که زما ورور په دې دسته کې شریک هم وي دا انصاف نه دی چې د هغې د ګناه په سبب زه جزا ګورم خالد ځواب ورکړ زه تا ته سزا درکول نه غواړم تا به ډېر زر خپل ورور ته ور ورسوو ستا ورور له دې ځایه ډېر لرې نه دی څلور میله لرې د سمندر په یوه څنډه هغوی اړولی دي هغوی له راجا نه د انعام ګټلو لپاره بندیان برحمن آباد ته وړي له هغوی سره د دې بل حاکم هم دی تر سبا پورې به دوی برحمن آباد ته ورسیږي نن ښایي ستا ورور ته زموږ پیغام ور ورسیږي که هغه د بندیان خوشي کول ومنل نو تا به هغه ته ور ورسوو زه له پایله په دې راضي نه وم چې ته دلته پاتې شې زموږ اخلاق دا اجازه نه راکوي چې په یوه بې وسه تور سری لاس اوچت کړو ته بالکل ډاډه اوسه مایا وویل تا ته چا وویل چې زما ورور بندیان بیایي دا امکان نه لري چې له پرتاب رای سره زما د ورور حیثیت هم یو بندي پسې وي خالد وویل نن ما په خپلو سترګو دوی ولیدل او راغلم هغه په یو مشکي آس پور و خو بندیان د غوایانو په ګاډۍ کې لاس او پښې زولنې وو راځه اوس ناوخته شوه ګنګو به اوس زما په انتظار وي مایا وویل تاسو درځئ زه درپسې یم خالد د آس جلب په لاس نیولی و او پلی تر کلا ولاړ گنگو بهر د ده په انتظار ولاړو بیا مسکی شو پوښتنه یې وکړه خالده مایا دې چیرته پرېښوده خالد په بې پروایي وویل هغه راپسې ده راځي خالد تاسو یې راولئ ما ته یې ویل درځه زه درپسې یم گنگو په مسکا وویل ښځه هم عجیب مخلوق دی هغه په پټه پټه ستا د راتګ لارې څارلې ستا لپاره په اغزو کې یې ځان غورځولی و خو چې ته لږ د دې په لورې ورمایل شوې بیا دې د سارایي هوسۍ په څېر نخرې وکړې خالد ځواب ورکړ زما په زړه کې د شاعرۍ لپاره ځای نشته اوس تاسو ووایئ موږ باید څه وکړو تا به د دې بل د قافلې خبر اورېدلی وي ګنګو وویل هو اورېدلی مې دی له هغوی سره دوه سوه تنه سپاهیان دي موږ د ګوتو په شمېر په هغوی حمله نشو کولی ما دلته د جیرام د راوستلو تدبیر سنجولی دی خالد وویل ګوره تاسو د هغې نجلۍ د خبرو تر تاثیر لاندې راغلي وی ناهید هم د جیرام په باب خپل نظر بدل کړی و ګنګو په مسکا ځواب ورکړ زویا ته له ما نه زیات د هغې تر تاثیر لاندې وې په هر صورت اوس زه په دې باوري یم چې مایا بې ګناه ده خالد وویل او تاسو سره له دې هم جیرام ته د مایا د وژلو اختار ورکوئ ګنګو وویل ستا د ملګرو د خلاصون لپاره تر دې غوره لار نشته خالد وویل خو که جیرام د خپلې خور قرباني د راجا د خوښې لپاره ومني نو بیا ګنګو وویل زما داسې تمه نشته خو که جیرام دومره ذلیل شو بیا خو مایا غوندې نجلۍ د دغسې ظالم رول له منګولو خلاصول پکار دي هغه په خپله هم تر جیرام نه تا ته پناه در وړل غواړي په څو ورځو کې به ستا خور د سفر وړ شي او بیا به موږ تاسو د مکران تر سرحدونو پورې ورسوو خالد وویل دا کله کیدای شي چې موږ خپل ملګري په مصیبت کې پرېږدو او ترې ولاړ شو ګنګو وویل ته تر دې ځایه هلته له دوی سره ښه مرسته کولی شې پر عربو برسیره د سرنډیپ ماڼوګانو بندي کول یوازې په دې خاطر دي چې د عربو د زندانی کېدو خبر افشا نه شي که دا خبر بغداد او بصرې ته ورسیږي نو ستا قوم به چوپ پاتې نه شي خو ته تر هغې پورې نه شې تلای تر څو ناهید روغه نه شي که جیرام زموږ تر ګوتو راغی نو دا امکان لري چې لږ تر لږه د زبایر په ژغورلو بریالی شو
خالد وویل کدا سی وشی نو ډیر بخوی ز پاره بک سوګ نه پیژنم امکان لري په دمشق او بصره کې سوګ زما فریاد وانه وری خو که زبر را خلاصي هغه حل ته بزرګونو کسان پیژنې هو دا دیونه وویل چې نن دې زما په غاړه څه کار راچولای ګنګو جواب ورکړ ته نن آرام وکړه خو ما یا تر اوسه نه ده راغلی ښایي هغه په بله لار کلا ته ننوتې وي خالد وویل زه یې اوس معلومات کوم او بیا په منډه کلا ته ننوت لږ ځڼ وروسته بیرته راستون شو او ویې ویل تر اوسه کلا ته نه ده را رسېدلی ګنګو وویل تا هغه څومره لرې پرېښوده خالد وویل د هغو بوټو په منځ کې لږ او ډېر تقریبا سل ګامه وړاندې گنگو ویل تا خو به هغې ته سختې خبرې نه وې کړې خالد وویل نه خو هغه زما په هره خبره په اوښکو تویولو عادت شوې ده هو ما یوه غلطي وکړه گنگو ویل څه غلطي دې وکړه خالد وویل ما ورته وویل چې ورور یې له دې ځایه څلور میله لرې دی گنگو وویل په شپه کې د دې ځنګل نه تېرېدل د ښځو کار نه دی دا یې وویل او بیا یې خپلو ملګرو ته غږ وکړ او په ځنګله کې د مایا د لټولو حکم ورکړ بیا یې خالد ته وویل زما په ګمان به تر اوسه له هماغه ازغیو بوټو سره په خبرو بوخته وي ته هغه خواته ورشه زه د سیند لوري ته ځم زه په هغه څه کې شک نه ګورم چې د مایوسۍ په حالت کې ښځه هر څه کولو ته تیاره وي زه ځم چې د سیند په غاړه زموږ کښتۍ د دې د تباهۍ سبب نه شي د خالد له وتلو وروسته مایا تر څه ځنډه د هماغه ازغیو بوټو سره ولاړه وه د خالد په لاس د دې له لمنې را راټول شوي ازغي ورته د ګلانو په څېر ښکارېدل دې په هغو څو شېبو فکر کوو چې خالد دې ته ډېر نږدې و د هغه خبرې د دې په غوږونو کې کړنګېدې او یو په بل پسې د زهرو او شاتو وړپونه تر ستوني تېرېدل زړه یې د خالد په باب د سره مخالفتونو او خیالونو د ټکر ځای و کله به ورته هغه د قهر او غضب مجسمه ښکاره شو او کله به د ایثار او مینې معبود ورته معلوم شو د لږ ځڼ وروسته د هغې په زړه له زغم وتلی پیټی بار شو او د سپوږمۍ په رڼا کې له څانګو او ازغیو لار کږه کړه او د سیند په لور روانه شوه د سیند په غاړه یوه کښتۍ ولاړه وه هغه کښتۍ چې له سمندر نه یې دلته رارسولي وو هغه چې دې د سفر په وخت کې په آسمان کې د ځلیدونکو ستورو سره خبرې پکې کړې وې دا د کښتۍ په یوه سر کېناسته او پښې یې ښکته وځړولې د اوبو څپې یې په پښو لګېدلې مایا له ځان سره وویل که کوم لیوه دلته راشي بیا به څه کوم بیا یې خپله ځان ته ځواب ورکړ که لیوه راغی زه نه ترې تښتم ورځم له کښتۍ نه کوزېږم او چې سهار هغه راشي او زما شړېدلی وجود وګوري حال به یې څه وي هغه به ووایي مایا ته دلته ولې راغلې ما خو له تا سره ټوکې کولې زه پوهېدم چې ته بې ګناه یې مایا ما وبخه ما ستا په پېژندلو کې غلطي کړې وه نه نه هغه به داسې ونه وایي و به وایي چې دا لیونۍ وه ساده وه هو زه رښتیا لیونۍ یم د هغه په زړه کې زما لپاره هېڅ ځای پیدا نه شو هغه چې زما له لمنې نه ازغي لرې کول نو ما فکر کوو چې د نړۍ پاچاهي زما ده مایا د سیند غاړې له ریګونو نه ماڼۍ جوړولې او ویل به د هغه زړه د ډبرې دی هغه ظالم دی د هغه په چا اعتبار نشته هو
او ولی با اعتبار کوي. زما ورور له دې خلکو سره ډیر بد سلوک وکړ. کاشکې هغه زما ورور نه وای، کاشکې په کښتۍ کې یې ماته ویلی وای چې زه له دې خلکو سره داسې دوکه کوم، نو ما به پټ پټ خالد ته نه کتل. اوس هغه ما خپل ورور ته استوي. که زموږ دغه انجام و، نو قدرت په کښتۍ کې ولې سره یو ځای کولو؟ او بیا چې کله په دې بل کې یو له بله بېلیدونکي وو، تقدیر دلته ولې سره یو ځای راوستو؟ زه تر اوسه د ده له نفرت سره سره مینه ورسره لرم. ما د مایوسیو په توپانونو کې د امیدونو ډیوې ولې بلې کړې دي؟ خو زه مجبور وم، دا زما په اختیار کې نه وه. زه اوس هم بې وسه یم، زما هیڅوک نشته، زما هیڅوک هم نشته. زه خپل بګوان ته چغې وهم، هغه بګوان یا خدای ته چې دوی هره ورځ 15 ځله عبادت کوي هغه ته چغې وهم. خو زما لپاره له اوښکو او آهونو پرته هیڅ نشته. اوښکې او آهونه، کاشکې زه پیدا شوی نه وای، کاشکې د سمندر د څپو په ما زړه نه بدېدی. ما یا خپل سر په دواړو لاسونو کې ونیو او تر ډیره وخته یې سلګې وهلې چې چای په اوږه لاس ور کېښود او ویې ویل، مایا. د مایا له خولې وړوکي چیغه ووته او ویې کتل. گنگو لږ لرې ورته ودرېد. گنگو وویل، لورې وویرېدې؟ په دې ناوخته کې دلته څه کوې؟ مایا اوښکې پاکې کړې او ویې ویل، هېڅ نه. گنگو وویل، ته ولې ژاړې؟ څه شوې؟ مایا چپ شوه. گنگو بیا وویل، په دې ناوخته کې په داسې چپ ځای کې وېرېدلې نه؟ غوږ ونیسه، څلورو خواو نه د لیوانو غږونه راځي. زه چې ځو؟ مایا وویل، زه له تا نه یوه پوښتنه کوم. گنگو وویل، څه پوښتنه ده؟ ویې کړه. مایا وویل، تا رښتیا زما ورور ته زما د لیږلو پرېکړه کړې ده؟ گنگو ځواب ورکړ، زه د خپلې پرېکړې نه وړاندې ستا د تصمیم په باب ځان خبروم او بیا پرېکړه کوم. مایا وویل، ما د خدای په خاطر هغه ته ماستوي. گنگو وویل، ولې؟ مایا وویل، زه ورور ته نه ورځم، هغه زما د مور د شیدو خاطر نه دی ساتلی. گنگو وویل، دا دې د زړه خبره ده که ما دوکه کوې؟ مایا وویل، کاشکې تا زما سینه سپړلی شوی او زړه مې دې کتلی شوی. گنگو وویل، له جیرام نه ستا د کرکې سبب څه دی؟ مایا وویل، ما د خالد نه د هغه په باب چې څه واورېدل، اوس زما سره په دې کې شک نه دی پاتې چې هغه له تا سره دوکه کړې ده. گنگو وویل، آیا دا امکان نه لري چې موږ ستا ورور ته تا وسپارو، زبیر او نور ملګري په بدل کې راخوشي کړو؟ مایا وویل، که جیرام یو ځل دوکه کړې وي، نو بل ځل یې که فرصت په لاس ورشي بیا یې کوي. دا باید په هیڅ صورت هغه ته معلومه نه شي چې زه ستاسو سره یم، که نه نو هغه بل راجا نه پوځ واخلي او ځنګل به لویش په لویش وګوري. ناهید تر اوسه پورې د ګرځېدو راګرځېدو نه ده. تاسو ته به د هغې ساتنه ډېره ګرانه شي. گنگو وویل، لورې ته بېغمه اوسه. جیرام چې تا زما په منګلو کې وویني، خپلې ټولې مکاري او چالاکۍ به یې هېرې شي. که وروسته څه خطر پېښ شي، ما د ناهید لپاره بل مناسب ځای موندلی دی. مایا وویل، نو که دوی تاسو ته بندیان وسپاري، تاسو به ما هغوی ته وسپارئ؟ گنگو وویل، لورې، هغه ستا ورور دی، ته هغه ته په ورتګ ولې وېرېږې؟ مایا وویل، زما په دې دنیا کې هیڅوک نشته. ورور مې د خپل مقصد لپاره قربان کړم او زه ستاسو په منګلو کې ولوېدم. اوس ته ماته لور وایې او د خپل مطلب د ترلاسه کولو لپاره مې هغوی ته ورسپارې. د ورور په څېر به ستا فیصله هم ماته د تقدیر د حکم په معنا وي. کاشکې زما تقدیر په خپل لاس کې وای،
کاش کې په دې دنیا ما د خپل ژوند د لارې غوره کولو واک درلودی، خو اوس زما رضا او خوښي هیڅ معنی نه لري. زه د طوفان په منځ کې د هغه خاشاک یم چې د هوا څپې هر خواته الوزولی شي. زما وجود او نه وجود دواړه برابر دي. گنگول لږ سوچ وروسته وویل، که دا معامله ستا خوښې ته پرېږدو ته څه کوې؟ مایا لږ هیله منه شوه او ویې ویل، زه ستاسو زندان تر ازادۍ غوره ګڼم. گنگو وویل، ولې؟ مایا وویل، زه ناهید د ناروغۍ په حال کې نشم پرېښودی. گنگو وویل، مایا زه یوه پوښتنه کوم، رښتیا راته وایه، ستا له خالد سره مینه ده؟ مایا سترګې ښکته واچولې. هغه بیا وویل، مایا زما د پوښتنې ځواب راکړه. مایا وویل، ته د دې پوښتنه ولې کوې؟ گنگو وویل، د دې لپاره چې زه ستا په ځواب پوه شم، ممکن ستا په اړه ډېره ښه پرېکړه وکړم. مایا وویل، زه نوره نه پوهېږم، یوازې دومره احساسوم چې زه له هغه پرته یوه ثانیه هم ژوند نشم کولی. گنگو وویل، ته په دې هم پوهېږې چې هغه ستا په باب تر اوسه شکمن دی. د هغه زړه د سمندر له کمرونو نه ډېر کلک دی. ما تا ته لور ویلي، له نن نه وروسته ستا درد زما درد او ستا ارامي زما ارامي ده. زه نه غواړم چې ته کومه ورځ د هغه د خپلولو په تمه خپل هر څه وبایلې. امکان لري ټول عمر هغه ستا په نیکنیتۍ باور ونه کړي، ستا په باب د هغه د نظر بدلولو له تا نه لویه قرباني غواړي. مایا وویل، زه هرې قربانۍ ته تیار یم، خو زه دایمي بیلتون نشم زغملی. گنگو وویل، تا به د ورور یاد نه پریشانه کوي. مایا وویل، د راجا ډوډۍ چې وخوړه نور هغه زما ورور نه دی، زما له هغه سره هیڅ تړاو نور نشته. گنگو وویل، زه هغه په یوه طریقه دلته راولم، د هغه په لیدو خو به دې زړه نه ځورېږي. هغه له خپلو نیک کوونکو سره غداري وکړه، که یې سزا تا ته پرېږدو ته به له هغه سره څه چلند وکړې؟ مایا وویل، زه به داسې چلند وکړم چې له یو فریب کار دوکه باز او غدا سره ښایي. گنگو وویل، مایا ښه فکر وکړه، بیا ځواب راکړه. دا یو سخت ازمویښت دی. امکان لري ورور دې په مخ کې ودروم او د انصاف توره په لاس درکړم. مایا وویل، ما ښه سوچ کړی، زه هغه د رحم لایق نه وینم. گنگو څه ویل غوښتل چې له بوټو نه د خالد غږ اوچت شو. مایا، مایا، ته چیرته یې؟ گنگو مایا ته وویل، ته په کښتۍ کې غلی شه تر څو چې زه درته څه وایم مه راځه. مایا بې له دې چې څه فکر وکړي د هغه امر پر ځای کړ. گنگو له کښتۍ نه راښکته شو او د سیند په غاړه ودرېد. خالد بیا غږ وکړ. گنگو ځواب ورکړ، خالد، زه دلته یم، راشه. خالد له بوټو نه راووت او له گنگو نه یې وپوښتل، مایا نشته، ته دلته څه کوې؟ گنگو خپله لهجه غمجنه کړه او ویې ویل، مایا ولاړه، آه بیچاره گئی. خالد ورخطا شو، پوښتنه یې وکړه، چیرته ولاړه؟ څه پېښه شوې ده؟ گنگو وویل، خالد تا ډېر بد وکړل، کاشکې د هغې زړه دې نه وای مات کړی. خالد وویل، آخر څه شوي؟ د خدای په خاطر راته ویې وایه. گنگو وویل، اوس پښیماني څه ګټه نه لري، څه چې کېدل هغه وشول. کاشکې هغې ستا په شان د سغزړي انسان سره مینه نه وه کړې. خالد بېتابه شو، د گنگو په اوږه یې لاس ور کېښود او په زوره زوره یې وخوځاوه. ویې ویل، ما نور مه پریشانه کوه، راته ووایه څه شوي؟ گنگو وویل، مایا مړه شوه. زه چې دلته راغلم دا د سیند په غاړه ولاړه وه. ما چې غږ پرې وکړ، دې ماته د ځواب پر ځای سیند ته ور ټوپ کړل. ما زر زر جامې وایستلې،
پدی زړن کې هغه اوبو لسند نه مېسته یوړه او چې ما ځان اوبو ته ورځو هغه په څپو کې ورګه شو خالد په چیغه وویل ما یا ډوبېدل او تا په آرامۍ جامې ایستلې او په څنډه ورته ولاړ وې بې رحمه ظالم داړه ماره ما خو ویل چې ته انسان شوی خو ته تر اوسه انسان نه شوې گنگو وویل کمال جامو سره اوبو ته ځان ورغورځولی وای په خپله ډوبېدم خالد وویل نو ته ګمان کوې چې ستا په ډوبېدو به دنیا کې څه کمی راغلی و گنگو وویل نو د هغې په مرګ به په دنیا کې څه کمی راشي له ورور نه یې زړه تور شوی و ستا له چلن نه هغه مایوسه شوې وه ښه وشول هغه د ویلې ویلې کېدو او مړه کېدو پر ځای یو ځل ډوبه او مړه شوه هو رښتیا کله چې ما جامې ایستلې دا د اوبو څپو ورسره اخیستې وه نو ما ته یې چیغې کړې چې گنگو زما د ژغورلو هڅه مه کوه هېڅ ګټه نه لري خالد ته مې سلام وایه زه د هغه له مینې نه مایوسه شوم او نور ژوند نه غواړم خالد تر ډېره وخته لکه بوت پر ځای ولاړ و گنگو یې په اوږه لاس ور کېښود او ویې ویل خالده اوس له پښیمانۍ نه څه ګټه نشته څه چې کېدل هغه وشول خالد یې لاس له اوږې نه ډیکه کړ لږ شاته شو او ویې ویل ته ورځه گنگو وویل نن موږ باید ډېر کارونه وکړو زه چې ځو خالد په غوسه وویل گنگو د خدای په خاطر ولاړ شه ما لږ شیبه یوازې پرېږده گنگو وویل خالده زه نه پوهېدم چې د مایا په مرګ به ته دومره غمجن کېږي که نه نو ما به هغه د خپل د ژوند په قیمت ژغورلې وه خالد په جوړه غوني غږ وویل د هغې د مرګ غم خدایه گنگو ستا په سینه کې د انسان زړه نشته دا زما د ژوند تر ټولو ستره پیښه ده د هغې د مرګ سبب زه یم او زه به تر مرګه خپل ځان ونه بخم گنگو وویل تا خو ویل چې مایا به یې ورور ته ورستو چې ته یې په بیلتون نه خفه کېدې په مرګ یې ولې زهیرې خالد وویل گنگو د خدای په خاطر زما په زخمونو مالګې مه دوړوه ما د هغې په پېژندلو کې اشتباه کړې وه دا سزا زما له زغم نه اوچته ده گنگو وویل خالده دا خبرې پرېږده زما باور دی چې که هغه یو ځل بیا راژوندی شي ستا غرور به د هغې مینې ته د ځواب اجازه درنه کړي ته به بیا هم له هغې سره د پخوا په شان چلند کوې راځه په دوه درې ورځو کې به یې هېره کړې خالد بیلې دی چې څه ځواب ورکړي د یوې لیدلې ونې په تنه کېناست او د سیند څپو ته یې کتل بیا یې په دردناکه لهجه وویل مایا مایا تا څه وکړل گنگو بیا وویل خالده ته باید اوس د میړونو حوصله ولرې خالد وویل گنگو ته ولاړ شه زه در پسې درځم گنگو وویل ښه ده ستا خوښه او بیا روان شو خو د کلا پر ځای په بوټو کې غلی غلی کښتۍ ته ورنږدې شو او د یوې ونې له تنې نه یې ورو مایا ته غږ کړ مایا اوس راووځه د مایا زړه په زوره زوره ودرځېد د خالد او گنگو خبرې اورېدلې وې هغې ته داسې مرګ چې د خالد زړه ته یې ورنږدې کوله تر سر ځله ژوند بهتره و هغې د خالد اهونه اورېدل او دا اندېښنه ورسره پیدا شوه چې له دې ټوکې نه وروسته خالد د تل لپاره پر دې بدګمانه نه شي په زړه کې یې ورتېره شوه چې کاشکې زه رښتیا د سیند څپو ته لوېدلې وای او بیا د سترګو په رب کې دغه خیال د یوې خطرناکې ارادې بڼه غوره کړه گنگو بیا ورغږ کړ له مایا سره د چورت او فکر وخت نه و ناڅاپه اوچته شوه او په اوبو کې ځان وغورځوه
گنگو د مایا له چیغو سره سره منډه واخیستله. خالد هم ورخطا شو، لخ پای خپل ځایه اوچت شو او دواړو په یوه وخت کې سیند ته ځانونه وغورځول. گنگو وویل، خالد روی نیسا، دا مایا ده. خالد په بیړه غوټه ووهله، ورنږدې شو. مایا غوټه ووهله مګر د لامبوزن لپاره هم د ځان څخه پوره هم ونه کړ. زر یې بیرته سر له اوبو را وویست، بیا یې د ګرداب خواته د نږدې کېدو هڅه وکړه، خو خالد هغه تر مټ ونیوله. لږ شیبه وروسته گنگو هم ورسید. دواړو مایا څنډې ته راوسته. څنډې ته چې راورسېدل، گنگو وویل، خالده، نور زما په دې نجلۍ هیڅ اعتبار نشته، دا ستا بې پروایي لیونۍ کړې ده. او بیا یې مایا ته وکتل، ویې ویل، تا سیند ته ولې ځان وغورځوه؟ دې په ډاډ سره ځواب ورکړ او ویې ویل، تا له خالد سره داسې ټوکه ولې وکړه؟ گنگو خالد ته وویل، ما معاف کړه، ما ستا د ځورولو لپاره مایا په کښتۍ کې غلې کړې وه، خو زه نه پوهېدم چې دا لیونۍ به رښتیا هم سیند ته ځان وغورځوي. تاسې دواړه یو له بل سره مینه کوئ او زه په دې ډېر خوښېږم. خالد هیڅ ځواب ورنه کړ. د هغه په سترګو کې یوازې اوښکې وې، د مینې، خوښۍ او شکر اوښکې. گنگو وویل، اوس د مایا په باب ستا پرېکړه څه ده؟ خالد ځواب ورکړ، د مایا په باب هیڅوک د فیصلې حق نه لري، مایا د ځان په باب په خپله فیصله کوي.